बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई मोहम्मद इसाक, फैकल्टी मेंबर ऑफ केमिस्ट्री, ऑक्सफोर्ड एजुकेशन एकेडमी बटखेला। څنګه چې موږ آنلاین کلاسز شروع کړو په دغه آنلاین کلاسز کې موږ د KFE ټیکس د 9 کلاس کیمستري ډیلیور کوله تر آنلاین لیکچر زموږ چې کوم د یوټیوب چینل له هغه فورم په ذریعہ پای کې لاست ټاپک زموږ ایوریج اټامیک ماس وو، نن ټاپک زموږ کیمیکل فارمولا را چې کیمیکل فارمولا څه ته وایي. نو کیمیکل فارمولا با اول موږ ډیفینیشن وکړو چې سمبولیک ریپرزنټیشن اف ایچ ایلیمنٹ دیٹ میډ اپ د کمپاوند along with their relative ratio by atom is called chemical formula. مطلب دا چې کله هم زه د یو کمپاوندز کې چې څونه ایلیمنټس دي، مطلب ایلیمنټس چې کوم کمپاوند بیلډ اپ کړی دی جوړ کړی دی، نو دغه ایلیمنټس چې کله هم زه سمبولیک ریپرزنټیشن وکړم او د دې سره سره زه د دغه ایلیمنټس چې په دغه کمپاوند کې څونه ایټمز پراته دي ګیون دي هغه هم منشنز کم، نو دغه ته زموږ سره څه وایي؟ کیمیکلز فارمولا وایي. لکه چې اوس لیټ سپوز زموږ سره یو کمپاوند دی، نو دا کمپاوند به خامخا ایلیمنټس جوړ کړي. دغه ایلیمنټ زموږ سره ډیفرنس ایلیمنټس رايوځای کیږي او هغوی د یو خاص ریشو باندې د هغې ایټمونو کیمیکلز کمبینیشن کې یو کمپاوند جوړوي. اوس دغه کمپاوند چې کوم جوړ شوی دی د کوم ایلیمنټ نه جوړ شوی دی، نو انسټیډ اف د نیم اف دیز ایلیمنټس د هغه ایلیمنټ د نوم په ځای زه د هغوی جسټ سیمبل ولیکم او د هغې سره سره په سبسکرپټ کې زه دا هم منشن کوم چې د پلان کې ایلیمنټس په دې کمپاوند کې دونه ایټمز دي او د دې یو پکې دونه ایټمز دي. نو چې دا ټایپ ریپرزنټیشن کله زه یو کمپاوند وکړم، نو هغې ته موږ د دغه کمپاوند کیمیکلز فارمولا وایو. لکه سپوز د واټر کیمیکل فارمولا H2O ده، نو که زه دې فارمولې ته وګورم نو په دې کې فرسټ اف آل خو ماته دا منشن دي چې یاره واټر چې د هایډروجن او اکسیجن ایلیمنټ نه جوړ دی، بیا که د هایډروجن سره H سره زه په سبسکرپټ کې وګورم نو ټول لیکلی شوی دی، نو اټس مین دیټ چې د هایډروجن په واټر کې 2 ایټمز دي او د اکسیجن سره په سبسکرپټ کې څه نه دی لیکلی شوی، چې کله هم څه نه لیکلی شوی، نو اټ شو 1. اټس مین دیټ چې د اکسیجن ایلیمنټس یو ایټم د واټر په دغه مالیکیولز کې سره پریزنټ دی او ګیون دی. ها اوس نوٹ دا خبره نوٹ کړئ چې کیمیکلز فارمولا ګیو کوالټیټیو ایز ویل ایز کوانټیټیو انفارمیشنز اباؤٹ ا کمپاوند. د یو کمپاوند کیمیکلز فارمولا به ماته دغه کمپاوندز په باره کې د هغه کوالټیټیو انالیسس هم راکوي، یعنې د هغې په باره کې به هم ماته انفارمیشن راکوي او د کوانټیټیوز انالیسس په باره کې ماته هم انفارمیشن راکوي. د خبرې مطلب مې دا دی که د یو کمپاوندز یو کیمیکلز فارمولا زه ولیکم، نو په دغه کیمیکلز فارمولا کې به ماته د دې خبرې انفارمیشن هم میلاویږي چې دا کمپاوند د کم ایلیمنټس نه جوړ دی او دې ټایپ انالیسس زه د دغه کمپاوند کوالټیټیو انالیسس ویلی شم. د دې سره سره به ماله هغه دا کم ایلیمنټس چې په دا کمپاوند کې پریزنټ دي د هغې ایټمز به ماته دی څه کوي؟ منشن کوي چې د دې ایلیمنټس پکې دونه ایټمز دي او د دې ایلیمنټس پکې دونه ایټمز دي او دغې ته زه کوانټیټیټیو انالیسس وایم. نو کیمیکلز فارمولا د یو کمپاوندز په باره کې د هغه کوالټیټیو ایز ویل ایز کوانټیټیټیوز انفارمیشن راکوي. ماته دا هم ښایي چې یاره دا د دې ایلیمنټس نه جوړ دی او د دې سره سره د هغه ایلیمنټس چې څونه ایټمس په دغه کمپاوند کې د هغې په باره کې هم ماته انفارمیشن راکوي. اوس کیمیکل فارمولا ټیل اس اباؤٹ کیمیکل فارمولا موږ ته څه راښیي؟ دا به موږ ته د 2 خبرو په باره کې انفارمیشن راکوي. فرسټ زموږ سره ټایپ اف ایلیمنٹ پریزنټ ان د کمپاوندز. اولنۍ خبره دا یاد ساتئ چې د یو کمپاوند د کیمیکلز فارمولې ته ماته ډایرکټلی دا پته لګي چې دا کمپاوند د کم ایلیمنټس نه جوړ دی. لکه د واټرز کیمیکلز فارمولې ته زه وګورم نو ماته ډایرکټ پته ولګي چې واټر د هایډروجن او اکسیجن ایلیمنټ نه جوړ دی. که د ګلوکوز کیمیکلز فارمولې ته زه وګورم نو ماته پته ډایرکټ ولګي چې دا ګلوکوز چې کوم دی د کاربن هایډروجن او اکسیجن ایلیمنټ نه جوړ دی. نو د یو کمپاوند کیمیکلز فارمولا موږ ته د دغه کمپاوندز د کمپوزیشن په باره کې انفارمیشن راکوي چې دا کمپاوند د کم قسم ایلیمنټس نه جوړ دی. ها سیکنډ انفارمیشن چې کوم موږ ته کیمیکلز فارمولا راکوي نو هغه نمبر اف ایټم اف ایچ ایلیمنٹ پریزنټ ان دیٹ کمپاوند. په دغه کمپاوند کې چې څونه ایلیمنټس دي د دغه ایلیمنټس په دغه کمپاوند کې څونه ایټمونه دي، نو دغه نمبر اف ایټمز اف ایچ ایلیمنټس په باره کې هم ماته کیمیکلز فارمولا انفارمیشن راکوي. اگزامپل راځو نو واټر چې کوم دی دا زموږ سره یو کمپاوند دی د واټر کیمیکلز فارمولا H2O ده. اوس که دې فارمولې ته زه وګورم نو دا دواړه انفارمیشن ماته په دې کې میلاویږي. فرسټ انفارمیشن ټایپ اف ایلیمنٹ پریزنټ ان د کمپاوند، نو دلته ماته ډایرکټ دا پته ولګي چې هایډروجن او اکسیجن از د ایلیمنٹ فرام ویچ واټر از میډ اف.
یعنی هایدروجن او اکسیجن هغه الیمنٹ دی کوم چې واټر جوړ دی. اوس دا سیکنډ انفارمیشن نمبر اف اټم اف ایچ الیمنٹ نو دلته کې د 2 ته زو ګورم د هایدروجن او د اکسیجن سره ته سنشته بس ماته 1 شو کوي. نو دا ماته دا ښیي چې د هایدروجن الیمنٹ 2 اټم د اکسیجن الیمنٹ 1 اټم د واټر په یو مالیکول کې سره پریزنٹ دی. دا هغه کیمیکلز فارمولا. نو ګلوکوز فارمولا ته زو ګورم نو C6H12O6. نو فرست انفارمیشن ماته ښیي چې را کاربن هایدروجن او اکسیجن الیمنټس کیمیکلی کمباین شوي دي او ګلوکوز جوړ کړی دی. ها دویم ماته دا انفارمیشن ښیي چې د کاربن الیمنٹ 6 ایټمز د هایدروجن الیمنٹ 12 ایټمز او د اکسیجن الیمنٹ 6 ایټمز چې کوم دي هغه انوالو شوي دي د دې ګلوکوز د یو مالیکولز په جوړولو کې. ها که بنزین ته وګورم بنزینز کیمیکل فارمولا C6H6 ده. نو فرست که زه په فرست سایډ باندې وګورم ماته ډایرکټ پته ولګي چې را بنزین چې کوم دی کاربن او هایدروجن نه جوړ دی او که بیا زه نور فردر دی ته وګورم نو ماته دا ومښیي چې د کاربن پکې 6 ایټمز دي او د هایدروجن پکې 6 ایټمز دي. داسې سوډیم نایټریټ ته که زه وګورم نو سوډیم نایټریټ NaNO3 یعنی سوډیم نایټریټ کیمیکلز فارمولا NaNO3 ده. Na سټینډ فار نیوټریم او نیوټریم لیټن نیم دی د سوډیم یعنی یو ایټم پکې د سوډیم دی یو پکې د نایټروجن دی او درې پکې د اکسیجن الیمنټس ایټمونه کیمیکلی راوځي شوي دي او هغې یو مالیکول جوړ کړی دی څه د سوډیم نایټریټ. نو دا زموږ سره کیمیکلز فارمولا اف سم کمپاوند کوم چې ما ډسکس کړو. اوس ټایپس اف کیمیکلز فارمولا راځو چې د کیمیکلز فارمولا څونه قسمونه دي او کم دي. نو فرست ټایپ زموږ سره مالیکولر فارمولا ده. سیکنډ زموږ سره امپیریکلز فارمولا ده او تھرډ ون کوم چې زموږ په کورس کې یعنی کوم زموږ په کنټیکسټ کې ده هغه فارمولا یونټ ده. نو اول به موږ سټډي کوو چې مالیکولر فارمولا څه ته وایي. مالیکولر فارمولا ډیفینیشن داسې دی چې a chemical formula which show the actual number of atoms of each elements present in a molecules or a compounds. هغه کیمیکلز فارمولا کومه کیمیکلز فارمولا چې ماته ښیي چې څونه ایلیمنټس په دغه کمپاوند کې پریزنټ دي د دغه کمپاوند څونه ایټمونه په دغه کمپاوند کې دي. چې کله زماته په کم کمپاوند کې د ایلیمنټس د ایټمونو ایکچوال تعداد کومه فارمولا ښیي نو هغې ته موږ څه وایو مالیکولر فارمولا. مطلب مالیکولر فارمولا ماته ایکچوال نمبر اف ایټمز اف ایچ ایلیمنٹ ښیي. مطلب کوم ایلیمنټس چې راوځي شي او کمپاوند جوړ کړی دی نو دغه ایلیمنټ څونه ایټمونه چې راوځي شوي دي نو دغه ایټمونه به ماته ایکچولیز مالیکولر فارمولا څه کوي هغه ریپرزینټ کوي او ماته به شو کوي. مطلب که زه اوس ویم نو مالیکولر فارمولا اف واټر از H2O. نو واقعي د واټر په یو مالیکولز کې دوه هایدروجن او یو اکسیجن سره هغه کیمیکلی کمباین شوي دي. نو دغه زموږ سره مالیکولر فارمولا واټر ده. یا که د ګلوکوز مالیکولر فارمولا ته زه وګورم نو C6H12O6. نو واقعي د ګلوکوز په یو مالیکول کې شپږ کاربن 12 هایدروجن او 6 اکسیجن پریزنټ وي او دغه ایلیمنټس د ایټمونو ایکچوال نمبر دی کوم چې دغه فارمولا ماته ښیي نو دغه فارمولا د ګلوکوز سره molecular formula da. Ha, molecular formula show the types of elements as well as their actual number of atoms in a compound. Molecular formula به ماته څه ښیي دوه انفارمیشن به ماته راکوي. فرست انفارمیشن به دی ماته ښیي چېرې دا کمپاوند د کوم قسم ایلیمنټ نه جوړ دی. مطلب دی به ماته ټایپس اف ایلیمنټ ښیي چې کوم ایلیمنټس کیمیکلی کمباین شوي دي او کمپاوند جوړ کړی دی. د دې سره سره دا کوم ایلیمنټس چې راوځي شوي د دغه ایلیمنټس چې څونه ایټمونه په دغه مالیکولز جوړولو کې انوال دي شامل دي نو دغه ماته څه ښیي شو کوي او دغه باره کې ماته انفارمیشن راکوي. ټایپس اف ایلیمنټ هم ښیي او دغه ایلیمنټس د ایټمز نمبر به ماته ښیي چې د دې ایلیمنټس پکې دونه ایټمز دي او د دې ایلیمنټس پکې دونه ایټمز دي. ها ایگزامپل نو زموږ سره د ګلوکوز مالیکولر فارمولې ته که زه وګورم نو C6H12O6 نو دا ماته دا دوه انفارمیشن راکوي چې د ګلوکوز یو مالیکول د کاربن هایدروجن او اکسیجن ایلیمنټ نه جوړ دی او بیا پکې د کاربن د ایټمونو تعداد 6 دی د هایدروجن 12 دی او د اکسیجن 6 دی او دا 6 د کاربن تعداد 12 د هایدروجن د ایټمونو تعداد او 6 د اکسیجن د ایټمونو تعداد ایکچوالز نمبر اف ایټم د کوم چې واقعي د ګلوکوز په یو مالیکولز کې دغه ایټمونه څه کېږي د هغوی کنټریبیوټ کېږي هغوی کیمیکلز کمبینیشن کوي دغه مالیکولز جوړوي. ښه که بنزین ته زه وګورم نو بنزین مالیکولر فارمولا C6H6 ده یعنی بنزین د کاربن او هایدروجن نه جوړ دی د کاربن پکې 6 ایټمز دي او د هایدروجن پکې 6 ایټم دي. نیکسټ زموږ سره واټر دی نو واټر مالیکولر فارمولا H2O ده یعنی د واټر یو مالیکول د دوه هایدروجن او یو اکسیجن نه جوړ دی. ها اوس سیکنډ ټایپ زموږ سره چې کوم دی نو هغه امپیریکل فارمولا
چې امپیریکل فارمولا څه ته وایو. نو ډیفینیشن د امپیریکل فارمولا چې کوم دی د فارمولا which show the simplest ratio between atoms of the different element present in a molecules or a compounds. امپیریکل فارمولا به موږ ته په یو کمپاونډز یا یو مالیکولز کې چې څونه ایلیمنټس دي د هغه ایلیمنټس د ایټمونو ترمنځ او ماته سمپلیسټ ریشو ښیي. اوس دا یاد ساتئ چې امپیریکل فارمولا از ناٹ د ایکچوال فارمولا. امپیریکل فارمولا به زموږ سره ایکچوال فارمولا نه وي. امپیریکل فارمولا موږ ته جسټ دا انفارمیشن راکوي چې یاره دا کمپاونډ یا مالیکولز د کم قسم ایلیمنټس نه جوړ دی او د هغوی د ایټمونو ترمنځ مطلب چې کم ایلیمنټس دغه کمپاونډ یا مالیکولز بلډ اپ کوي د دغه ایلیمنټس د ایټم ترمنځ د ماته سمپلیسټ ریشو ښیي یعنی ایکچوال نمبر اف ایټمز ماته نه ښیي. نو په دې وجه امپیریکل فارمولا یو ایکچوال فارمولا نه ده. مطلب د یو کمپاونډ یا د یو مالیکولز چې کوم امپیریکل فارمولا وي نو دغه امپیریکل فارمولا دغه کمپاونډ یا دغه مالیکولز ایکچوال فارمولا نه ده. Which show the simplest ratio of element present in the compound. empirical formula ماته د elements د اټمونو ترمنځ simplest ratio ښیي. اوس راځو اگزامپل لا نو ګلوکوز چې زموږ سره کوم دی نو د ګلوکوز کوم وګورو نو د ګلوکوز ایکچوال فارمولا یا مالیکولر فارمولا چې کومه ده هغه C6H12 او O6 ده. خو که زه سمپلیفای کوم دا 6 12 او 6 نو دا به زموږ سره 1 2 6 دا 12 and 1 نو C زموږ سره څه شو 1 شو H2 شو O څه شو 1 شو. نو CH2 is the empirical formula of glucose ځکه چې دا ریشو زموږ سره سمپلیسټ ریشو دا فردر څه کېږي نه سمپلیفای کېږي. اوس د بنزین که زه وګورم د بنزین مالیکولر فارمولا یا ایکچوال فارمولا چې کومه ده هغه C6 او H6 ده. خو که زه اوس د دې کاربن او هایدروجن دغه ایټمز چې کوم دي یعنی 6 او 6 دا سمپلیفای کما نو دا سمپلیفای کیږي په 1 باندې. نو زموږ سره به امپیریکل فارمولا څه شي هغه CH کې د شه د بنزین. نو امپیریکل فارمولا بنزین CH ځکه چې د نه فردر دا نور نه سمپلیفای کیږي. د اسیټیک اسید فارمولا چې زموږ سره کوم دا نو هغه CH3COOH دا. کدا ځل په کنډنس پام کې کوم نو C2 شو H4 شو او O2 شو. که زه دا فردر سمپلیفای کوم نو 2 1 دا 2 2 2 دا 4 and 1 2 دا 2 نو مزید د سمپلیفای شو څه دا C1 تا H2 تا او O1 تا یعنی CH2 is the empirical formula of acetic acid ځکه چې اوس د ماته simplest ratio between carbon atom hydrogen atom and oxygen atom ښیي. د واټر امپیریکل از ویل از مالیکولر فارمولا هم H2O ده. مطلب د فردر نه سمپلیفای کیږي. تاسو نور کمپاوند هم ډیر زیات شته مالیکول شته چې دا هغوی امپیریکل او مالیکولر فارمولا سي هغه سیم وي لکه فاسفوریک اسید H3PO4 سلفیوریک اسید H2SO4 داسې نایټریک اسید HNO3 داسې واټر شو. نو ډیر زیات کمپاوند داسې هم شته چې د هغوی مالیکولر امپیریکل فارمولا سي سیم دي. لکه دا یاد ساتئ لکه لیټ دا زموږ سره H2SO4 دی. نو H2SO4 امپیریکل فارمولا هم د سلفیوریک اسید د مالیکولر هم ده. لکه دلته ټیک دا هایدروجن او اکسیجن سمپلیفای کیږي ځکه چې 2 1 دا 2 and 2 2 دا 4 خو دلته چې بل ایلیمنټس ګیون ده یعنی سلفر دا هغه داسې نمبر نشته چې هغه دې سره سمپلیفای شونه دا به ته نه سمپلیفای کې یعنی مطلب چې سونم ایلیمنټس ګیون دي چې کله ټوټل ایلیمنټس ایټمونه په خپلو کې سمپلیفای کېدل نو اله به فردر ته څه کوي هغه فارمولا سمپلیفای کې هغه به امپیریکل ته کنورټ کې که پرس که داسې سچویشن نه نو ایز اټ از همدغه فارمولا به دغه امپیریکل ایز ویل از مالیکولر فارمولا وي لکه سلفیوریک اسید چې کوم دی ټیک دا هایدروجن او اکسیجن فردر سمپلیفای کی خو د سلفر سره داسې نمبر نشته چې هغه دې سره څه شي فردر سمپلیفای شي نو دا دغه مالیکولر ایز ویل از امپیریکل فارمولا ده. اوس نیکسټ زموږ فارمولا یونټس چیرې فارمولا یونټ څه ته وایي دا یاد ساتئ چې فارمولا یونټ زموږ سره صرف او صرف آیانیک کمپاوند ریپرزینټ کوي. فارمولا یونټ definition دا سره چې the formula which show the smallest repeating unit of ionic compound and show the simplest ratio between آئنده یاد ساته چې په ionic compounds کې به ions through electrostatic force of attraction څه کېږي هغه د یو بل سره بانډ جوړوي دغه بانډ ته ionic بانډ وایي او چې کوم کمپاوند جوړېږي هغې ته موږ ionic compound وایو. نو زموږ سره هغه فارمولا کومه چې ماته ionic compound smallest repeating unit ښیي یعنی لیټ زموږ سره دا اول روم چې کوم دی که دا NaCl نه زه فیل کما خو د دې سمپلیسټ یونټ زموږ سره NaCl دی. مطلب د یو سوډیم دپاره یو کلوراید آین تھرو آیانیک بانډ یو بل سره څه کېږي کمباین کېږي او دغه NaCl د دغې سمالسټ ریپیټینګ یونټ دی.
ها اوس نوٹ دا خبره نوٹ کړئ چې all ionic compound are represented by formula unit ټول ionic compound په فارمولا یونټ باندې څه کیږي ریپرزینټ کیږي لکه لیټ کتا تاسو کوی چې را د واټر فارمولا یونټ سره نو دا کوېشن زموږ تاسو وته وایي چې را واټر چې کوم دی دا یو کویلنت کمپاوند ایونیک کمپاوند نه دی او د ایونیک کمپاوند لپاره به صرف او صرف سی زموږ سره فارمولا یونټ یو د کویلنت کمپاوند لپاره فارمولا یونټ ټرم موږ نشو یوز کولای د H2 یعنی د واټر فارمولا یونټ نشته ځکه چې هغه ایونیک کمپاوند نه دی یعنی فارمولا یونټ به صرف او صرف د ایونیک کمپاوند لپاره هاوس ایگزامپلز نو سوډیم کلوراید کوم ته چې موږ کاربن سالت وایو یا ټیبل سالت دغه NaCl زموږ سره فارمولا یونټ دی داسې پوټاشیم کلوراید KCl داسې کیلشیم سلفیټ یا سونه هم د فرست ګروپ ایلیمنٹ پیریډیبل کې دا کوم د 7 ګروپ سره اٹیچ کو نو دا هم زما سره څه کوي ایونیک کمپاوند جوړي او دا د څه ما فارمولا یونټ لکه دا NaCl نو KCl شو دا زموږ سره सोडियम क्लोराइड शो KCl शो कैल्शियम सल्फेट शो मैग्नीशियम सल्फेट शो एटसेट्रा دا زموږ سره एग्जांपल دي څه د فارمولا یونټ ځکه چې دا یانیک کمپاوند دی او یانیک کمپاوند په فارمولا یونټ باندې څه کی ریپرزینټ کی ها اوس ټاپک زموږ سره د ریلیشن بټوین امپیریکل فارمولا اینڈ مالیکولر فارمولا بیسیک تھیم چې کوم د ټاپک دی هغه دی چې را کوم ته امپیریکل فارمولا کی ونی او د مالیکولر فارمولا ماس کی ونی نو مالیکولر فارمولا با څنګه موږ ډیټرماین کو څنګه کیلکولیټ کو د ټاپک مقصد دا دی چې را د امپیریکل فارمولا نه به مالیکولر فارمولا څنګه ډیرایو کوم څنګه به ډیټرماین کوم کله یو کمپاوند امپیریکل فارمولا ماته گیون دا او د سره سره دا کمپاوند مالیکولر فارمولا ماس ماته گیون دی نو دا دوه انفارمیشنز ان اف دی کاپی دی چې را دغه یوز کوم ور دي نه مالیکولر فارمولا دا کمپاوند څنګه ډیټرماین کوم او معلومه کوم ها اوس دا یاد ساتئ چې کله زموږ سره امپیریکل فارمولا کې بني او مالیکولر فارمولا ماس کې بني نو مالیکولر فارمولا بستانه ریکفایډ یا دغه معلومول به سي انتهایی آسان کار دی او ایزی دی ها مالیکولر فارمولا زموږ سره برابر وي د n/n2 امپیریکل فارمولا د n/n2 امپیریکل فارمولا اوس n زموږ سره څه شی دی نو n زموږ سره مالیکولر فارمولا ماس دی ډیوایډ بای امپیریکل فارمولا ماس اوس مالیکولر فارمولا ماس موږ ته گیونی خو امپیریکل فارمولا ماس موږ ته گیون نه خو امپیریکل فارمولا موږ راکړی نو دا امپیریکل فارمولا نه ایزیلی ز امپیریکل فارمولا ماس راوستل شمه او چې کله هم به د مالیکولر فارمولا ماس په امپیریکل فارمولا ماس باندې ډیوایډ کما هغه مال یو نمبر راکې دا نمبر د څه ما n و ما دا نمبر با یو سمپل هول نمبر مین 1/2/3 هغه چې کله هم زبې د امپیریکل فارمولا سره ملټیپلای کما نو ماته به ایزیلی دا کمپاوند مالیکولر فارمولا شي ډیټرماین شي او معلوم شي ها اوس راځو په دې باندې یو एग्जांपल्स موږ سال کو امپیریکل فارمولا اف ग्लूकोज از CH2 د ग्लूकोज امپیریکل فارمولا CH2 دا او مالیکولر فارمولا ماس 180 AMU دی نو دی وای شر دا دوه انفارمیشنز گیون دی منګتا تاسو دا یوز کوي او دینا مالیکولر فارمولا ग्लूकोज څخه ډیټرماین اوس امپیریکل فارمولا ग्लूकोज گیون دا مالیکولر ماس اف ग्लूकोज هم گیون دی موږ ته وایي تاسو د ग्लूकोज مالیکولر فارمولا څخه کوي ډیټرماین کوي معلومه کوي نو زبا دا فارمولا یوز کوم خو په دې فارمولا کې به ټول نمخ کې ماته n پکاروي چیرې n بزر ډیټرماین کما ځکه چې امپیریکل فارمولا خو ماته گیون دا نو چې n لزه باقي کې ملټیپلیکیشن ورکوم نو ایزی به ګلوکوز مالیکولر فارمولا معلوم شي خو n به اول موږ څه کو هغه معلومو کیلکولیټ کو با نو n n زموږ سره برابر دی د مالیکولر فارمولا ماس ډیوایډ بای امپیریکل فارمولا ماس was n is equal to نو مالیکولر فارمولا ماس کوم چې ماته گیون دی هغه سره زموږ سره 180 AMU دی ډیوایډ بای امپیریکل فارمولا ماس اوس امپیریکل فارمولا ماس به زه کیلکولیټ کوم ماته امپیریکل فارمولا گیون دی نو امپیریکل فارمولا نه ایزیلی امپیریکل فارمولا ماس کیلکولیټ کولای شم امپیریکل فارمولا دا CH2 یو پکې سره زموږ سره کاربن پلس 2 پکې سری هایدروجن او پلس یو پکې سره زموږ سره اکسیجن نو 1 د کاربن په ځای به زه ولګم 12 AMU پلس 2 د هایدروجن په ځای به ولګم 1 AMU او پلس د اکسیجن په ځای به زه ولګم 16 AMU اوس 12 پلس 2 پلس 16 AMU نو دا به زموږ سره برابر شي د 30 AMU
اوس دا 30 AMU چې کوم دی دا امپیریکل فارمولا ماس اف ګلوکوز دی کوم چې ما د ګیون امپیریکل فارمولا نه سکو کیلکولیټ کو معلوم کو. اوس مالیکولر فارمولا ماس کوم چې 180 AMU ګیون او امپیریکل فارمولا ماس کوم چې ما د امپیریکل فارمولا نه معلوم کو هغه زموږ سره رالو 30 AMU رالو. نو AMU د AMU سره کټ شو 180 چې په 30 ډیوایډ کړه هغه نه راځي 6 راځي. اوس ان زما سره شو معلوم شو او امپیریکل فارمولا هم ګیون دا نو په دې فارمولا کې څه وکم فټینګ وکم نو مالیکولر فارمولا اف ګلوکوز نو ګلوکوز د لپاره ما ان کیلکولیټ کو هغه سره رالو 6 رالو او امپیریکل فارمولا د ګلوکوز ګیون د CH2O. ها اوس دا یاد ساته د دې الیمنٹ په سبسکرپټ کې چې کوم نمبر دی هغه بر د n سره ملټیپلیکیشن سره کوي دا غي ملټیپلیکیشن به د سره کیږي نو 1 6 دا 6 نو c زما څه شو 6 شو د h سره 2 نو 2 6 دا 12 نو h سره 12 شو او د o سره 1 دی او 1 چې په 6 کې ضرب ورکړم شو سی 6 بشي دا زموږ سره څه شو مالیکولر فارمولا شو کوم چې C6H12 او 6 او د چا شو د ګلوکوز شو و د ګلوکوز دا مالیکولر فارمولا ما کیلکولیټ کړل سره د امپیریکل فارمولا ګلوکوز نه او د مالیکولر فارمولا ماس اف ګلوکوز نه نو چې کله دا دوه انفارمیشن تاسو ته گیونی نو ایزیلی به یو کمپاوند مالیکولر فارمولا تاسو کولای ډیټرماین کولای شئ. Thank you so much. Stay at home and stay safe.